سلامونه او نیکې هیلې ګرانو دوستانو په دې هیله چې جوړ او روغ به یاست. بیا هم راځو د الماني ژبې د شټوډیو ډي لړۍ کتابونو د اتوای نیوو کتاب دوهم فصل ته. لومړی فصل موږ تاسو ختم کړی وو او ویلی وو، بیا هم د لومړي فصل په آخر کې یو څو کلمات یا لږ څه پاتې وو، راځو هغه وایو او بیا راځو بیرته دوهم فصل ته چې د فامیلین البوم په نامه باندې دی. فامیلین البوم یعنې د فامیلي البوم ته وایي. اوس راځو یو بار د لومړي فصل اخرنۍ برخه وایو او تمرین په باره کې معلومات درکوم او بیا به راځو بیرته دوهم فصل ته. لومړی فصل کې د موږ تاسو دغه برخه چې دا په باره کې das schönste deutsche Wort یعنې د الماني ژبې یو تر ټولو ښایسته کلمه په باره کې باندې وه. دا متل موږ تاسو ویلی وو، یو وار بیا تیز وایمه. Im Jahr 2004 hat das Goethe-Institut einen Wettbewerb organisiert. وایي په 2004 کال کې ګویتي انسټیټیوټ یوه مسابقه organisiert ترتیب کړې وه. Was ist das schönste deutsche Wort؟ یعنی هغه په باره کې دوی سوال کړی و چې د الماني ژبې تر ټولو ښایسته کلمه کومه ده. 12,000 Menschen haben mitgemacht یعنی 12,000 کسانو یا خلکو پکې برخه اخیستې وه. und er wurde geschickt او دوی خپل کلمات یا لغتونه ورته لیږلي وو. Die Zeitungen und das Fernsehen haben berichtet. وایي مجلو او تلویزیون د دې په باره کې راپورونه ورکړ یا دا یې راپور کړ. اوس راځو دلته وایي چې کوم دي د schönste Wörter یعنې د ښایسته ترینې کلمې د الماني ژبې کومې دي. دلته وایي چې lesen Sie die Beispiele und die Begründung. وایي تاسو وایي ولولئ دلته مثالونه und die Begründung او دلایل یې، یعنې چې په کوم دلیل باندې دا ښایسته ترین کلمات دي. Warum finden Menschen diese Wörter schön؟ وایي ولې خلکو ته دغه کلمات تر ټولو ښه ښکاره شول یا ښایسته کلمات ورته ښکاره شول، یعنې څه دلیل و؟ لومړی کلمه ده verrückt. verrückt معنا لیونی، لیوني ته وایي. ist doch schön وایي verrückt ist doch schön وایي دا بیا هم یو ښه کلمه ده. wenn nicht alles gerade ist یعنې دا په دې معنا چې یعنی هر څه چې سیده نه وي. gerade دلته د سیده معنا ورکوي، یعنی چې هر څه سیده نه وي، یعنی مطلب لږ څه مشکل ولري یا کاږه وي، یعنی یو شی کوږ نه ښیي چې انسان موږ تاسو وایي دا انسان دا صحیح سړی نه دی، لږ څه مشکل لري لږ که نه، نو هغسې معنا ورکوي. verrückt لیوني ته وایي او دا یې هم دلیل و. بل و رباب مارملاده. غباب مارملاده یعنی غباب هغه ته وایي رواش ته وایي. رواش په فارسي کې ورته وایي، په پښتو کې موږ تاسو پخۍ ورته وایي. یو ډول په حساب ترکاري بابو کې راځي چې په پسرلي موسم کې په غرونو کې شنه کېږي، تروش خوند لري. څوک پخۍ ورته وایي، څوک رواش ورته وایي. نو وایي دا رباب د دې هغه چې د مارملاده مربا ته وایي. د رواش یا د پخیو مربا. was für ein Klang. was für ein Klang یعنی څه یو آواز، یعنی دوی ته د دې دغه ویل ورته خوندور یا رباب مارملاده دا ورته یو خوندور آواز په شان باندې معلوم شو. was für ein Klang. کلانګ یو آواز ته وایي دلته، یعنی څه یو آواز لري یا څه رقم ویل کېږي، یعنی دوی ته تعجب آوره غوندې ورته د دې د ویل معلوم شول. بل دی راځو دلته بل دی کیشه اپسه. کیشه اپسه نخودو ته وایي، هغه نخود چې موږ تاسو یې پخوو، یعنی لوبیا نخود، هغه نخودو ته وایي. دلته وایي چې mein schönstes deutsches Wort heißt Kichererbse.
وایي د ما تر ټولو د الماني ژبې تر ټولو ښایسته ترینه کلمه نومیږي کیشه اربسه یعنی نخود. weil es einfach so lustig ist ځکه چې دا یو so lustig ist یو مذاقي یا یو مسخره‌يي کلمه ده. دوی ته دا مسخره‌يي یا مذاقي یا فني ورته ښکارېږي. بل دی Sommerregen یعنی د پسرلي باران. Ich finde Sommerregen ist das schönste deutsche Wort. وایي دا Sommerregen یا د پسرلي باران ماته یو په ټولو یوه ښه د الماني ژبې یا ښایسته د الماني ژبې کلمه ښکاره شوه. weil ich es gern lese und schreibe وایي ځکه چې زه خوښوم چې دا ولولم او ویې لیکم. und weil ich den Geruch von Sommerregen mag او وایي ځکه چې زه د Sommerregen د پسرلي د باران Geruch بوی ته وایي دا بوی زه خوښوم. denn erinnert mich an den Sommer وایي ځکه چې دا ماته رایادوي Sommer یعنی پسرلی. بله کلمه ده وایي چې lieben یعنی محبت. Lieben ist für mich das schönste Deutschwort وایي lieben د ما یا محبت د ما دپاره د الماني ژبې یو تر ټولو ښایسته کلمه ده. weil es nur ein I vom Leben entfernt ist وایي ځکه چې دا تنها د یو I حرف فرق لري د Leben سره. Leben ژوند ته وایي. بل دی Sternschnuppe یعنی لکهداره ستوري ته وایي. mein schönste deutsches Wort ist Sternschnuppe وایي د ما تر ټولو ښایسته ترین د الماني ژبې کلمه چې ده هغه Sternschnuppe یعنی لکهداره ستوری دی. weil man nach einer Sternschnuppe immer einen Wunsch frei ist یعنی وایي ځکه چې کله چې څوک یو Sternschnuppe یعنی دا لکهداره ستوری وویني داسې فکر کوي چې هغه Wunsch frei یعنی د هغې ټولو ارزوګانې پوره شوي دي یعنی کومه ارزو نه لري. بل دی وایي چې und دلته راځو وایي چې und was ist für Sie das schönste deutsche Wort وایي کومه کلمه د تاسو لپاره د الماني ژبې تر ټولو ښایسته ترینه کلمه ده. machen Sie eine Umfrage im Kurs وایي تاسو په کورس کې یو سروې وکړئ یا یو ټولپوښتنه وکړئ په خپل کورس کې. د دې څخه وروسته موږ تاسو لرو اوبونګ دی یعنی د لومړي فصل تمرین دی چې دا باید تاسو په خپله حل کړئ. دا تاسو کورنۍ وظیفه ده. اوس راځو بیا هم دوهم فصل ته. ښه دوهم فصل کې موږ تاسو لرو البوم. موږ تاسو دوهم فصل د فامیلین البوم یعنی د فامیلي البوم په باره کې باندې دی. بل دی Familiengeschichten یعنی کورنۍ تاریخچه. کورنۍ تاریخچه یعنی څه معنی یعنی دا چې مثلا نیکه دی بیا هغې نه وروسته بیا پلار دی بیا زوی دی بیا لمسی راځي همدغسې دا یو تاریخچه جوړوي. اوس دلته راځي چې پیترا یوه ښځه ده. da Petra zeigt ihrer Freundin Gabi das Familienalbum وایي پیترا ښیي د هغې ملګرې ته چې هغه ګابي ده das Familienalbum یعنی کورنۍ البوم ورته ښیي. lesen Sie den Text وایي دا متن wer ist wer وایي څوک دی. ergänzen Sie den Namen وایي ډک کړئ دغه خالي خانې den Namen دی په نومونو سره یعنی لاندې متن دی وایي دغه متن ولولئ او وروسته د متن نه ووایئ چې په دغه تصویر کې څوک دی. راځو دا لږ کوچنی کوو ځکه چې تصویر او متن دواړه په یو ځای نه سره ښکاري نو یې نور هم کوچنی کوو. ښه دلته راځو وایي چې das ist meine Family. پیترا ورته وایي چې دا د ما کورنۍ ده یا فامیلي مې ده. das Foto ist von unseren letzten Familientreffen zu Weihnachten. وایي دا تصویر زموږ د وروستني کورنۍ د غړو د یو ځایوالي یا د وروستي کورني مجلس چې په کرسمس کې و د هغې یو تصویر دی. اوس وایي چې ich stehe mit meinem Mann Rolf hinten in der Mitte
وایي زه قرار لرم د ما د خاوند سره چې هغه غولف نومیږي hinten in der Mitte یعنی په hinten شاته in der Mitte په منځ کې دا دلته ښکارېږي. بل دی vorn sitzen unsere Enkelkinder وایي مخته ناست دي د موږ لمسیان. wir haben 4 Kinder وایي موږ لرو څلور دوی دواړه وایي موږ لرو څلور ماشومان چې په هغې کې 3 Töchter und einen Sohn چې 3 لورانې دي او یو یې هم زوی دی. und bis jetzt 4 Enkelkinder او تر اوسه پورې څلور لمسیان لرو. ښه دلته راځي وایي چې unsere älteste Tochter Kerstin sitzt auf dem Bild ganz rechts vorn وایي د موږ تر ټولو مشره لور چې هغه کرستن نومیږي sitz auf dem Bild ناسته ده په عکس کې یا تصویر کې ganz rechts vorn وایي تر ټولو وایي راسته طرف ته او مخ ته. راسته طرف ته او مخ ته دلته وګورئ د دې راسته لاس دا دی او راسته طرف او مخ ته دلته دا کرستین ده چې ناسته. ښه اوس راځو دلته وایي چې neben Kerstin sitzt Mika او د کرستین څنګ ته میکا ناسته ده. میکا ihr Sohn د کرستین څنګ ته میکا ناست دی چې هغه یعنی د دې زوی دلته دی. ښه auf dem Foto ist 2 Jahre alt وایي په عکس کې دی 2 کلن دی. Mikas Vater fehlt auf dem Foto وایي د میکاس Vater یعنی د میکا دا چې دی د دې پلار په عکس کې نه ښکاري یعنی نشته پکې. Weil Kerstin und seit 2004 geschieden sind وایي ځکه چې کرستین یعنی د دوی دغه مشره لور چې ده دا مشره لور او د هغې خاوند په 2004 کال کې د 2004 کال راهیسې سره ځانته دي سره ځانته شوي دي. ښه geschieden ځانته وایي. Hinter Kerstin steht ihre Schwester Nadine وایي د کرستین شاته د هغې خور ده نادینه. daneben das ist Nadine Mann Jörg وایي د هغې څنګ ته د هغې خاوند د نادینې خاوند یارګ دی. نو اوس راځو دلته عکس کې ګورو دا کرستین ده د دې شاته دا د دې خور ده او دا یې هم خاوند دی. ښه بل دی die beiden haben 2 Söhne وایي دوی دواړه لري 2 زامن Maximilian und Fabian چې Maximilian او Fabian نومیږي. die sind 6 und 3 Jahre alt وایي دوی 3 کلن او 6 کلن دي. und sitzen vorn in der Mitte او ناست دي مخته په لمنځ کې. دلته مخته په لمنځ کې یو دا دی او یو دا دی. ښه تاسو به بیا نومونه دلته په خالي خانو کې لیکئ. ښه بل دی hinten links steht unser Sohn Jan mit seiner Katrin وایي hinten وایي شاته او چپ طرف ته steht unser Sohn قرار لري یا موقعیت لري زموږ زوی چې جان نومیږي یا یان نومیږي mit seiner Katrin د هغې د کوروالی یعنی کاترین سره. die beiden haben vor einem Jahr geheiratet وایي دواړو یو کال مخکې واده سره کړی دی. und leben in einem kleinen Haus auf dem Land او اوسیږي په یو کوچني کور auf dem Land یعنی کلي کې یعنی په کلي کې په یو کوچني کور کې اوسیږي. vorn links وایي مخته او چپ طرف ته das ist unsere jüngste Tochter دلته وایي مخته او چپ طرف ته چې دا مخته دی او د دوی چپ طرف راځي وایي د موږ کشره یا jüngste کشره لور ده چې Susanne und daneben sitzt ihre Tochter Sophie Susanne نومیږي او د هغې او څنګ ته یې د هغې لور Sophie ده ورسره. Susanne lebt mit ihrer Tochter allein وایي Susanne اوسیږي د هغې د لور سره تنها. aber sie hat einen neuen Freund وایي ولې دا لري یو نوی ملګری. mit ihrem Pedro ist sie sehr glücklich وایي د هغې د نوي ملګري پیدرو سره دا ډېره خوشحاله ده. دا هم اوس موږ تاسو د دوهم فصل لومړی درس د نور درسونو دپاره
بیا هم زموږ سره اوسئ.